السلام علیکم کتن کو زم سلمان خان او تاسو ګوره زم پاکستان یوټیوب چینل تقد اعظم رحمت الله علیه فبارک داسې معلومات چې په کتابونو کې هم نو ملاویږي تقد اعظم شمار په هغه عظیم لیډرانو کې کیږي چې چا لیډرشپ په وجه چې زمنګ یو الګ ملک پاکستان جوړ شو 25 دسمبر 1876 کې پیدا کېدو والا قد اعظم رحمت الله علیه لیډرشپ صرف پاکستان نو بلکې ټولې دنیا تسلیم کړو نن به موږ تاسو ته په دې ویډیو کې د قد اعظم رحمت الله علیه متعلق داسې خبرې کوو چې اوسه پورې چاته هم پته نشته ویډیو ته مخکې تاسو ته گزارش ته کم مرګر چې زموږ په چینل باندې نوې دی غوښته خواست چې ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ نو زه چې د ویډیو طرف ته نمبر 1 د قانون تعلیم مکمل کول والا کم عمر ترین مسلمان 1896 کې قد اعظم د لندن نه د وکالت تعلیم مکمل کو په هغه وخت کې د دوی شمار د دنیا کم عمر ترین مسلمانانو کې کېدو چې وکالت تعلیم یې مکمل کو او هغه هم صرف په 20 کالو عمر کې نمبر 2 د قد اعظم پاکستان کې تنخوا رحمت الله شمار به د دنیا پیژندونکي وکیلانو کې کېدو چې د دې په بدله کې به هغوی کافی پیسې اغستي او کیس پہ لڑاو او د دې او دوی به د هغه وخت 1500 روپے اغستي چې د نن سبا حساب سره پاکستانی 11 لاکھ روپے جوړیږي خو قد اعظم چې کله پاکستان ته راغی نو دوی خپله تنخوا د گورنر جنرل صرف 1 روپے مقرر کړه نمبر 3 قد اعظم رحمت الله علیه با پیشن ډیر خوښو قد اعظم به همیشه بهترین لباس خوښو عددی مددی مد مقابل گاندی با صرف یو کپڑا چې هندوان ورته دوتی وای هغه کې بخ کاری دو قد اعظم غا لباس به همیشه د پیشن مطابق او د دې کپڑا او سلائی با هم د هغه وخت بهترین درزی کولا د یو اندازې مطابق قد اعظم رحمت الله علیه سره 200 سوټونه او بشمار تایگانی وی نمبر 5 قد اعظم رحمت الله علیه د وکالت نمخ کې د اداکاری شوبه خپل کړوا قد اعظم رحمت الله علیه په لندن کې د تعلیم دوران کې د شیکسپیر سټیج ډراما کې حصہ اغستا پر به هغه حالت نوکری هم کولا او خپل پلار ته خط هم لیکل او اجازه ترتی اغستې او وکالت یو غیر یقینی پیشه ده چې پکې د ګټي او تاوان پته نه لګي او دا کار 100% کامیابی پیشه ده په حد کې د قد اعظم پلار هغه د دې کار نه منی کړی و او د دې په وجه هغه اداکاری پری هو او وکالت یې وکړو ملګرو دا د قد اعظم رحمت الله علیه هغه پټې خبرې چې ډېرې کم خلکو ته پته ده آیا تاسو ته دا دې باره کې پته وه او که نه خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې ضرور وکړئ ویډیو خپلو ملګرو سره شیر کړئ